السلام علیکم رونو او خویندو زما ګران افغانانو مسلمانانو وقن د غمنا دک خبر اورو هر ورځ او زه پوهیږم چې خورګانې مورګانې پلرونه اولادونه د جړا نه خسته شوي هم دي په سترو کې اوښکې نه راځي ځکه یو ورځ ورور ته ژاړي بله ورځ کاکا ته ژاړي او په دویم ورځ باندې پلار ته ژاړي دا ظالمان په افغانستان کې هیڅ هوک هم نه پرېږدي که ځوان دی که سپینګیری ده که زنانه ده که ماشوم دی که مولا دی که امی دی نه یې پرېږدي مختلف مختلف نومونو باندې وژني او دا د درد نه ډکه خبره ده ما یو بله ویډیو هم جوړه کړې ده چې عجیبه وخت دی او په ده باندې ما بحث کړی دی چې څنګه دا مشکل حلولی شو ورونو خویندو بعض خلک متاسفانه جذباتو د وجې نه د درد د وجې نه اسلام ملامت کی بعض خلک مختلف د اسلام بخشونه ملامت کی بعض خلک دا کار د سلفیانو دی د وهابیانو دی د شافیانو دی د حنفیانو دی مختلف نومونه ورکی او څنګه کې سره اسلام نوم هم یو ځای کی ورونو خویندو اسلام د دې کار ته دې جهالت ته هیڅکله هم اجازه نه ورکوي چې کوم کس یو ځل هم قرآن لوستی دی د الله کلام یې لوستی دی هغه به هیڅکله د چا زړه ازار نه کړي وینه تویول خو پرېدوه چې کوم کس د الله کلام باندې خبر دی هغه به هیڅکله دا کار ونه کړي ورونو خویندو دا کوم کار چې دوی کوي څوک هم چې معصوم خلک وژني لکه څنګه چې پرون په یو مجلس کې د 160 کسانو زیات زخمیان دي او 100 زیات خلک وژل شوي دي دا د اسلام کار نه دی دا د جهالت دی دا تروریزم دی او دا اسلام نه او د انسانیت نه او شرافت نه لرې خبره ده داسې ظلم چې کوم په افغانستان کې زموږ باندې روان دی فکر نه کوم دا ظلم په تاریخ کې تیر شوی او د مسلمانانو په تاریخ کې تیر شوی دا چې کوم نومونه موږ وژل کیږو دا نومونه مخکې نه دي ورکړل شوي ورونو خویندو زه غواړم تاسو دا واضح کړم دا کوم خلک چې دا کار کوي دا زموږ اولادونه پلرونه دوی وژني دا موږ پیژنو دا هغه خلک دي چې رسول اسلام ته خوارج ویلي دي دوی ته د جهنم سپیان ویلي دي دا هغه خلک دي چې عثمان بن عفان په چغوګانو ووهو ځکه دته صحیح مسلمان نه ویلي دا خلک دي چې کله عثمان بن عفان ووهو شپږ چقو بعد مرګ نه وی ویلي درې دانې ما د الله رضا دپاره وهلی او درې دانې ما خپل ځان دپاره وهلی دی عثمان بن عفان د دوی د لاس څلوېښت ورځې په کور کې بندي وو او څلوېښت ورځې زه به شپې لمونځ کوم او د ورځې به یې روژې نیولې یو شپه په څلوېښتمه ورځ باندې خوب ولیدو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي یا عثمان ته یې د ډوډۍ خوړل نه منې کړی ده او ته یې نعم یا رسول الله وایي ته یې د بیرون تګ نه منې کړی ده او ته یې نعم یا رسول الله نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي ته به سبا ته موږ سره روژه ماتی نو عثمان بن عفان سهار چې پاسېږي خپل ګاډ ته وایي چې پام کوه د چا وینه توی نه کېږي زه ماما مرګ ته هم څوک راغی وینه چا توی نه کې او دا ظالمان دوی نه یو کس راشي په دیوال باندې خیز کړي او د عثمان بن عفان ګیره ونیسي عثمان بن عفان ته وایي چې دا ګیره تا کوم نیولی ستا پلار دې ګیرې احترام کوو هغه ګیره پرېږدي وتښتي بیا دوه ایجپشن رابلس هغوی راخیز کړي او په اوسپنه په ککره باندې ووهي او عثمان بن عفان قرآن لولي او د هغه وینه په قرآن باندې تویږي په سورې بقر 116 آیات باندې او هغه آیات وایي فسیکفیکهم الله چې الله به تاسو کافي کړي قدرت به درکړي د دې ظالمانو په خلاف باندې او هغه هر یو په زجر باندې وژل شوی او مړ شوی دی دې دنیا نه تللی دی په دې دنیا کې هم بدنام او په هغه دنیا کې هم بدنام دی دا هغه خلک دي ورونو خویندو دا تاسو سوال مه راوړئ زموږ په اسلامیت باندې دا سوال مه راوړئ چې موږ افغانان کې دی صحیح مسلمان نه یو عثمان بن عفان مسلمان و د رسول الله صلی الله علیه وسلم خوږ دوست و عمر بن الخطاب په دې منبر کې په چغوګانو ووژو وی وهو په منبر کې په چغوګانو ووهو دا هغه خلک دي دا موتا باندې رحم نه لري لیکن څنګه چې دا قرآن دا آیت وایي چې الله به موږ کافي کړي موږ به سپورټ کړي د دوی په خلاف باندې انشاءالله موږ به الله سپورټ کړي هیڅکله په اسلام باندې امید مه کموئ هیڅکله یو بل مه ملامتوئ اصلي دشمن پیدا کوي دا دشمن ستاسو یو بل ناست دی دا پردي خلک دي چې کوم تاسو نه پیژنئ مهم نه ده چې هغه نوم سره دی هغه نشنلټي سره دا مهم نه دی لیکن مهم دا ده چې هغه زموږ په خلاف باندې کوي څه زما ټول ورونه دا خواهش دی اول دعا وکوي چې الله دا خلک تباه کړي دا د جهنم سپیان دی الله تباه کړي رسول الله صلی الله علیه وسلم دا موږ ته معرفي کړي دي چې داسې خلک به راشي چې د قرآن به تانه بهتره وي منځونه به تانه ډېر کوي لکه څنګه چې د یو ډېر غاړې نه غشه تیریږي دوی نه به اسلام دسې تیریږي دا خوارج دوی نه به اسلام دسې تیریږي دوی ته به اسلام هیڅ کوم اثر نه راوړي
خط تلاوت بکی خموز بکی خگیری بی خب سنتو برابر وی خو لیکن کتاب دی ول دی خلاف وجنگی گئی دا خلق دی رونو خویندو اتفاق دی مسلمانانو مس کری مهم دی په یو بل نوم باندې پازارو پختون تاجک باندې مشکل نه حلیږي زتا ملامت کم زتا سنگل کم تما سنگل کی پدی مشکل نه حلیږي نم اول چې دی بیت مون ټول برته الله تعالی چو کو او دعا وکړو دی خلقو په خلاف باندې دوین انتفاق باندې راشو که هر څوک دی که شافی دی که حنفی دی که حنبلی دی که سلفی دی هر څوک دی پدی کې ټول راضی شي چې مسلمان وینه تو اول وړه خبره نه ده د کعبه نه مهمه ده کعبه نه چې یو مسلمان وینه مهمه ده څوک کعبه څوک ماته کې ادونه مهمه ده خو د مسلمان وینه مهمه ده لیکن متاسفانه نن موږ چرګانو غوندې په هر ځای کې ادا دیږو په دې تیر کال کې یو سل اته ویشت حمله موږ باندې شوې دي او زموږ ورونه پکې وژل شوي دي ورونو خویندو راځئ یو بل ملامت نه کړو راځئ یو بل ته نومونه ورنه کړو دا خلک موږ پیژنو دا خلک موږ ته رسول صلی الله علیه وسلم ښودلي دي راځئ دوی را پیدا کړو او په خلاف یې څه چې عمل په کار دی هغه وکړو زه هغه ټول خویندو ورونو ته زړه تسلي ورکوم دا مه هېروئ الله سبحانه وتعالی په قرآن کې وایي چې کوم تکلیف تاسو باندې راځي هغه نه زه خبر یم په دې پوه شه الله موږ نه خبر دی خپل امید مه خرابوئ امید ساتئ نا امید کېږئ مه او یو بل سره لاس ورکئ اتفاق باندې راځئ دا ظالمان دا د جهنم سپیان یو ځای سره ختم کړو او د خپل ملک او د پاک وطن نه ورک کړو تر څو پر مسلمانان په آرام سره ژوند وکړي او دې ته اتفاق ته ضرورت دی امید لرم چې کوم خلک ځانونه له لاسه ورکړي دي فامیلین سره کومک وشي د دولت طرف نه د مسلمانان طرف نه د دفاترو طرف نه د خیریه موسسو طرف نه تر څو پورې اقلان پلار یې خو لاسه ورکړی دی چې کور او جامو ډوډۍ لاسه ورنه کړي ورونو ټولو ته دعا وکوئ او څه چې مسکېږي هغه وکوئ بارک الله ولکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ